ترسو دی جنگ کا جنگ گٹل نوی جب پڑھنے او پسر خورا کا خورا نکم وینا. اجمل خٹک بابا وی چی پدے خورا پیزا کی چی ہم حسن شتا ہم مینا رباب کدل تکی دنو پخپل وٹنگی گی. قدر مند لیدون کو زمنگ سیمه خدای پاک دمر خیرازه پیدا کړی دا چې دا د موسیقۍ خوره ده او بیا به دا ویم چې د مردان خوره چې د نوغه د شاعری خوره ده غاډ ډیر ستر سندرغاړو خوره ده. دا وخت دی نو په ډیر کې یو پروګرام لا په زیادی بابا وتا سو ډیر پیژنې د دیو سندر ډیر زیات مشهور شوی ده تک سپین سپین. دا سندر وتا سو ډیر اوریدلی بابا چې کله موسیقۍ کوي د چې کله سندر وینو ډیر پاسی او پولاړ باندې سندر وای او بل زبر تاسو دا ویم چې د بابا عمر ډیر زیات خو موسیقۍ ز اکثر خلک ته خبره کوم زما سره څوک اتفاق نه کوي. زه موسیقي ژوندۍ ده چې څوک هم سندره وایي زه تاسو ته دا نه یم چې ګنې تاسو سندرې ووایي خو زه به هغه چې کوم حقیقتي خبره ده هغه به زه وکړم چې څوک هم سندرې وایي دی نه بوډا کېږي. داسې به پسپین داسې به بوډا شي خو د هغه زړه چې دی هغه ژوندۍ په زیادي بابا را سره دا وخت ناست دی. بابا دیر ته مخکې څو پیرې راغلي یاره مخکې به دې سلام وکړم په دې خپلو مینانو باندې سلام سلام خوږو یارانو سلام ادیر میں پل پہ مشران و سلام چی پہ سلام علی والیو کو موئی پس جہادی کلی پہ گلان و سلام شل کا روڑان دے زدل کر آگلی امام دی دی ریتا او ما غمین دا او ما خلق دے ہم نے پڑا غٹ ارمانو چی بیا با غٹ خلق ہو بینا. بابا در تو چې تاسو سندره وای کنه داسې د موسیقي چې دا کوم انسټرومنت موږ جو تعالی ته موسیقي وایو کنه په دې کې تاسو چرته پسو رباب یا تبله و غیره غول شي جی تبله راته یاد را او خو لکه غوم زکه نه جما کار پر غانه سره نو خو لکه خو استادان ولې دار استاد شو لګي شاګرد پاتې شو یم هغه په پاکستان کې مشهور تبله والو رحیم استاد باجو غول نو لګي شاګردم ها زما بس انفر ما. بابا دار تو ویل کہ وسخم خوش تاسو ځوانانی خو تاسو د دور سندرغاړي چوپا کې احمد ګلو تاسو خو لا ژوندې ده خو نور پکې داسې یو پکې زما په خیال سره په لوی استاد په لوی بي استاد تماشا مې کړی دا د احمد ګل مې کړی دا رحمت رحمت شاه استاد الله وبخي ټول دا بابا را سره راته زما په خیال بابا په غوګونو لګ درولم نه زما د خیال مطابق بابا دار تو احساس نوم نه زما ګل حبيب جي او بابا ته سندره وې او کله نه کله و تعلیم خود نشته کنه نه او د دې پدلی ادي استاد هم تعلیم نشته خو ډېر زیات سندره وي. بابا ته سندره ویلې چې زمانه چا پیرا لکان نسته او سپین سپین او داسې څه قصه دي کړې کنه نو دا دې پخپل لیکلې جی او دا خو بس یو ځای کې داسې د چا ملمو ما او ډېر راز مې تیر کړې وي ها نو زه ماشمن وي سره باغ چا سره چې کار کوي بس سره جاتې کو ها لګي پیسې به ورکول ما ته پوسک مې بچي تاسو څه کار کوي به موږ یې چاول ولا سرکار کو پښت پتوي پښت هغه ځای کې آو نغی میں تا سو رسو نے ونجے 150 50 را کئی نہ ہو لگی دی تا پلان میں جم دی رہیا او میں بولے بھی پالو جو والے بولے زما پلان پوڈڑی دی میں زما شپک زامن دی خیر سر او دو تا سو شے خو خال کو لگا لالم نہ مور نہ مر سوا جو کو پلان نغی مال را کر خو بیا خال کو ما تے وشی دا تم مو زخ پلے لاگے تم مردان ہاں دی خلا دا خوش گلو ندی کنا استاد والا کے خلق دی نہ خو بل شانتی دی دی ولت خراب شی بس دا گانا تما جوړ لکه د دې په تاثیر کې تاسو لیکلي دا ټیک خبره ده سندر چې تلای کړلې کې هغه د یو څو څو مجبورۍ د لاندې کې ما با سي دا سندر په ترنم کې خیر ده کنه وینو د سیرت هوا یک په ترنم کې الګه شان رته هوا هاي تک سپین سپین پین سپین تک سپین سپین ډېر مې خوخي گیه لکان ډېر مې خوخي گیه لکان نه مخیلر کای بوډا ګان او د مخیلر کای بوډا ګان تک سپین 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 تک هغه ډیره زیاته دا ډیره مشوره شوې دا تاسو سندره بل مې دا ولې چې دا ماري کړی دا ډیره مشوره غم مګه غانو خو دې خلکو دغه وکړ ډیر په ډیر په کاته کنسلی ناروا وي او هو ډیر په کې مې نه خو هغه هر براته نه کو یاره نه راشه یاره نه راشه وکړه. بابا تر ته لګ ترنم کې وایې سو زه وس ما نه پوهه کدار نه پوهه نه نه شو یو ما نه پوهه دا بابا سندرې نه وای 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 او چې کله موسیقي شروع شین دی بیا دا تور مار را ویښ شي ها بابا درته وای ايش کله کې بندي ها بس یو ټپره ته پکې وکړه ترڅ کې دا اصل کې شو سلطان پاوا یو یو ټپو کومه دا هغه پاوا یو سندره دا فلم دره خیبر کې کړی ها دره خیبر پشڑک جنگ دے گل وری گی اون پانی رج بنا پشڑک جنگ دے ترسو دی جنگ کا جنگ گٹل نوی
جب پڑنے او پسر خورا کخورا نکم وینا پسڑک جنگ دے گلے وری گی اون پانی رج بنا مالو خدای دیار لسوال سوابونو را کړی دي ماشاءالله او د احمد خان استاد واسه کولې شو لکه کولې شو خاصه ټیک نو قدر مند لیدونکو بابا یو خدای ډیر زیات مننه کوم مهرباني مهرباني جدیر مننه خپل قدر مند لیدونکو بابا ډیر زیات ژوندۍ موسیقي کوي به تاسو ته مجدي خپل او میوزیک بینډ لري دی یو خپل ګروپ ته نو کبیا د تاسو را وختونه د بابا نمبر زما سره شته په دې سکرین باندې ورکم تاسو بابا ته کالم کولې شي دی خپل ګروپ ته بل دا ژوندۍ خلک دي نو د دې خلکو زبدا هم چې د سندرغاړو هغه خلک چې زمونږ ودونه له رونق ورکې زمونږ ودونه خپل کوي د دې قدر وکي بابا چې کوم خبرې وکړي ها یو خبره وکم خپل مینانو ته دا تک سپین ته غانه چې د دې غانه کې د خلکو ته یو بچه باز هم تخکارم چې ما ته ټیلیفون لا اوسه پورې سم سړی نه دی کړی چې بابا ستا جون څنګه تیریږي یا که زه د کوره بار وزم او د سماتې کوم اوم مال خلک ویډیو کوي بابا دا د ناستې نو مهرباني وکړي چې ما ته سم سړی ټیلیفون کوي چې دواګان رانه والی ګوره غلط نه یم خپل مونځ او دس کوم الله را شپږ زامن نه کړي او په خو خو نو کړو زنده‌باد یو له خیره سره تڼادار دی مشر بل پوچ کې والدار دی او سلور په دوبۍ کې دي او دا زما خپل شوق دی ما پرې ښه تعلیمونه کړي دي او پرېږدیم نه اوس ما نه سپلای پټې کړي ما نه سپلای دی بابا را کړي چې ته ځې زما در را کړي دا په خو یاره دوی له خپلې خبره دی وکړه ما خو دا تاسو چې کومه خبره کول ما دې سپیناوي به زه وکړم بابا وایي چې دا سپین سپین لکان ولا د سندر چې دا ما په تاثر کې لیکلي دی دوه لکان وغول بچا سم پیسې نه ورکولي هغه بابا دغه قصه کړې دا تاسو واورې دا سي بابا وایي چې دا سي دغه نه ما نو سندر دا چې دا د خلکو د ژوند هغه احساسات چې زه زين ته سره شي سره لیکي قدرمند لیدون کو دا خلک زمنګ ودونه خو لیکي زمنګ ودونه لچې دی خایس ورکي مال او زمو ملګری میا جمال خان له اجازه تر کوي دی وزلته د میوزیک پروګرام جوړې نو موږ نه غواړو چې تاسو ور دي په مسکه ډیل شو ډیر مننه